يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عما العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيد الانبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين دي ملغرو في إجازة باندي باندي سملغري راسي دي صدقي مباركي دي من بإسلامي تورنكي چه بيوجيكي مسلمانان خدمت كي نو آنو الخلق وسلب دي خدمت كي شركت كي دي شركت دي سورة نبي یو صورت دا مالی معامله زکه موږ سره ټول ملګري دي ته مسافر دي د قرآن کریم تفسیر ته راغلي دي د روزه ماتي دا موږ الحمدلله ګوره د خپلو خاصو ملګرو نه موږ چنده کړي دا خل په خپله راغلي ته صبرې وریځې دي غوړې نو چې موږ سره دومره احسان کوي الله تعالی دې دوی سره احسان وکړي نو موږ خو دعا ورته کوی شو یوه خبره دا کوم ما ملګرو ته د صدقې په باره کې خو قرآن کریم ډیر ترغیب ورکوي چې تاسو جهاد کوئ انفاق فی سبیل الله کوئ خو جهاد دوه ډوله ده یو جهاد په نفسونو باندې ده یو په مالونو ده قرآن کریم کې جهاد بالمال د جهاد بالنفس نه مخته ده که یو سړی مالی قرباني وکړي دا د بدني قرباني نه ګرانه ده ځکه د پیسو لګول دا په دین باندې د ځان نه ګران دي غزوه تبوک چې مشهوره غذا وه سخته غذا وه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د چندې اعلان وکړ چې موږ ته د چندې ضرورت ده دا غذا مشکله غذا وه ما تاسو ته تفصیلي کړې وه څو وجو نه مشکله وه یو خو ګرمي وه بل د کجورو د کټایي وخت و بل دا چې پروسګنم صحابه کرام قرضدار وو د آینده دارومدار هم په همدغو کجورو وو سفر هم ډېر لرې وو مقابل کې فوجیان هم یو لک اواز راغلی وو نبی صلی الله علیه وسلم د چندې اعلان کوي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه هغه دولس سوه اوښانو سره بار اوښان اوښان راوړي
من وای خدای من تدیر دنیا را که دی عثمانی غنی و زلونم دی عثمانی غنی کار دی. عثمان رضی الله عنه دوم را چند را ولی دو لزرا دی سپین زر روپی را ولی عمر رضی الله عنه طول کور نیم که نبی صلی الله علیه و سلم دی را ولی اراده داره چی زن مقابل دی ابو بکر صدیق سر کوم. ابو بکر صدیق رضی الله عنه اگه طول کور را ولی نبی صلی الله علیه و سلم حتی که چه نوی جامعی هم پر چنده که اچه ولی دید و داری پر دین که ولی دید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمای ابو بکر کور که دست پری خوده او تو یا رسول اللہ دی اللہ دی اللہ دی رسول نمی پری خوده پا دی وقتی جبریل امین را گئی شاہ عبدالعزیز پر خپل تفسیر عزیزی که دا کسا کرده چه جبریل امین را گئی محبوب علیہ السلام تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی جماعت پی یو کنج کے ناس تا نبی علیہ السلام تو یا ابو بکر جبریل امین وی یا رسول اللہ ابو بکر صدیق والی دی جماعت پی دی کنج کے دسی خفا ناس تا زری جامی اگوستی نبی پاک ورطا فرمائی چی عرصی دین نا قربان کری چندی تر اولی دی مجاہدین دل پارا جبریل امین ورطا فرمائی یا رسول اللہ اللہ تن دی دی علم و ما تن دی دی علم و وزه الله را اولی گلم او دسی را توی لیشی ورسا نبی علیہ السلام تو ویا چی صدیق اکبر تو ویا چی یا صدیقا زد اسکر عظیم تر اسکر عظیم کنا اللہ اکبر ابو بکر جبریل امین ورتوی لیشی اللہ پتا سلام کی دیبار لسلام در توی چی ابو بکر تو ویا چی تل ما رازی کنا زد تانا خوشالیم پا دی صدقی بانی نو دا صاحب دی تفسیر وائن چا ابو بکر صدیق از مسجد بیرون آمد و مثل اصحاب وجد مست شد دی دی جماعت نراود یو قسم مستی پی بانی راگن اوائی و انا عن رب راض و انا عن رب راض خدایا زو خوش آلیم چی تو خوش آلیسی اللہ زو خوش آلیم چی تو خوش آلیسی ورونو یمون تفسیر دیر پاتے دا تفسیر بوائی و دی صدقه باندی چه اللہ را خوشحال سی من اللہ را خوشحالی او دا صدقه دا یقین اللہ قبلی زکر بری طالبانو کی مسافر شتا دی طالبانو کی روزدار دی دا طالبان تفسیر تناست دا دی اللہ عظیم کلام دا او منگوائی ار وقت ار صورت وائی دی صورت حروب خی پا ار حر بانی منگ تا اللہ تعالی یو پا وصو نیکی را کی و انشاءاللہ پا دین نیکی که تاس مناصر شریکی اصلی درد شریف و اللہم صلی علی سید الانبیاء والمرسلین و علی آلہ و اصحابہ اجمعین اطویبین اطواہرین امین الحمدللہ رب العالمین و لا عقبت للمتقین و صلاة و سلام و علی اشرف الانبیاء والمرسلین شکر دا نزیر اتعاب و نام بانی صلی اللہ دعا و طبی خدا دنیا و اخیلتی خیستا کی اللہ رب العالمین صلی اللہ ق سبب سعادت دنیا و آخرت و توگزه خدا رب العالمین سمر مشکلات سیده طول مشکلات حل که سمر خلقی چی بیماران و صحت و تنسیب که سمر چی مسافر وی اللہ فخیر و فعافیت کونو تلاولی اللہ سمر مرامون چی زرکی دا طول مرامون اللہ دی شریعت موافق تپورا وگرزه خدا رب العالمین سمر خدمت چی دل تکیگی پر یہ طول خدمت کی شریک وگرزه اللہ دا صدقه سبب دخل رضا وگرزه سبب دفع دی بلیات و سماوی و عرقی و جبی و بدی و بحری و انسی و جینی و نیوتا اللہ سبب دی دفع وگرزه اللہ رب العالمین اللہ مؤسر دنیا و خیلت خیستا کی اللہ سمر ملگری شرط تفسیر کی دی طول و علوم نصیب کی خدا دی ملگر اسی مصر شرکت کو فتر آخر ہے مصر پر دعاگان کو شریک کو لری اللہ دی بنستر تنورم تلفی و نصیب کے وصول اللہ تعالی عنہ خیر خلقه محمد و بارک وصول و سلم علی رحمت کے یا رحم الرحمی الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادی اللذی نصطفا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينة من الهدى والفرقان الآية زما جرانو محترمو مسلمانان ورونو من شنن دكابل ولا يدك ولا ترخي سمتا فاروقي روحانية مدرسة تراغلي هاغ صدقات دي نزير إطاعات ورور لترابا سيوة دا حضرت عمر فاروق رضي الله عنه خيري بنسد دلارنا الله جل جلاله دي ورتا صدقة قبول ومنزورك أو الله رزمك طول ورونو وخين دوتا
چې هغه په خارج کې دي او په داخل کې دي چې دغه سي په مدارس باندې په مساجد باندې په فقرا باندې کوم صدقات کوي الله جل جلاله دې ورته قبول او منظور کړي او بل خصوص من محترم ورو نظر اطاعت چې کوم صدقه کړي ده او دې جامع مدرسې فاروقي روحانيه سره درس تاسو ګوري دغه طالبانو ته او استادانو ته مو دا تسلیم کړل الله دې دا صدقه قبول او منظور کړي صدقه خو په ټول کال کې ډیر فضیلتونه برکتونه پکې دي خو بیا بل خصوص په رمضان میاشت کې صدقه ډیر لوی فضیلت لري صدقه هغه شی ده چې الله جل جلاله قهر او غصه پی سړيږي مرزونه آفتونه پی لري کیږي او بیا په رمضان مبارک کې رمضان میاشت دغه طالبان ټول مسافر دي دلته دوی لري لري ځای کې درس د پاره راغلي دي اهل الله دي ته قران زده کوونکي دي د حدیث زده کوونکي دي الله جل جلاله دی دوی ته د علم کې برکت واچي او دغه صدقه چې چا کړی ده نو دیغوی هم دی کې پوره پوره حصہ ده الله دې ورته صدقه قبول او منظور کړي او بیا د رمضان میاشت کې صدقه کول د نور سره فرق ده دا چې رمضان کې صدقه نفلی عبادت هغه د فرض زیات رسیږي او یو فرض په او یو باندې بدلېږي سره نو الله جل جلاله دی دا صدقه په خپل دربار کې قبول او منظور او ګرځوي او صدقات هغه شی دي چې الله جل جلاله چې صدقات غواړي د فقیرانو د مساکینو د او بیا نو د صدقې خو هر چیرته ثواب لري خو بل خصوص په مدارسو کې بیا دا نو اهل الله دي یو خو صدقه ورکول دي یو د صدقې ځای پیژندل دي یعنی دا هغه مهم ځای هغه قشر ده چې په دوی باندې صدقه کول الله جل جلاله به ډیر رضا کیږي او الله جل جلاله ډیر خوښ دي دا هغه خلک دي چې دوی ته الله جل جلاله فرشتو ته حکم کوي چې تاسو دوی ته وزر غوړوي دا هغه مخلوق ده نو د ځمکې په مخ باندې د سر سوق نه دي برابر دا بهترین مخلوق ده الله صفاتونه کړی دي علما طالبان ته قران زکون کی نو الله جل جلاله دی دوی په علمونو کې برکتونه واچي او زموږ محترم ورور نذیر اطاعت چې کوم صدقه کړی ده د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خیریه بنسټ د لارې نه موسسه نه چې کوم صدقه شوی ده او دې په هدف پالیسی او پلان هم ده چې فقرا او مساکین او لاسنیوي او د مدارس او د مساجدو خدمت کول دي نو الله دې ورته په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځوي و من الله توفیق دعا ورته وړي اللهم عيد الاسلام والمسلمين يا پاک را صدقه يا الله تعالی ټول چې کار کوونکی زیامت باشي مدارس او مسجد یې پاک کړه الله یا الله تعالی هغه ته مه وزور امين یا الله تعالی هغه راکین او هغه مشهور چې دا صدقه کړی ده ډیر اطاعت کوم باندې یا الله تعالی په سر مال برکت امين یا پاک دا صدقه قبول خدای پاک ته ستاسو راځي انت ناراضي او دا طالبان دي او مسافر طالبان دي موږ په مدرسه کې دي او دوی د دې لاس کې وایو کوي الله تعالی دې قصر مال ورکړي جزاك الله يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب عم العباد يا خير زاد.